هیڅکله له چا څخه مه ویریږه. نه څوک ستا روزي کمولی شي او نه هم څوک ستا د مرګ نیټه رانږدې کولی شي. نو بیا حق ویل د ځان عادت وګرځوه. په مجلس کې له خلکو څخه مخکې مه ویده کیږه. د میلمه په وړاندې چاته غوسه مه کوئ. بې ځایه وینا کوونکی او لوی کوونکی مه اوسه. که د ژبې له زیان څخه ځان ژغورل غواړئ نو چوپ اوسئ. چوپتیا او خاموشي خپله پانګه وګرځوئ. له ستونزو څخه مه ویریږه، ځکه چې ستوري په تیاره کې ځلیږي. په کوم نعمت کې چې شعر وي د هغه پای نشته، او په کوم نعمت کې چې ناشري د هغه پایښت نشته. دنیا ډېره ښایسته ده خو موږ یې په قدر نه پوهیږو. ژوند دی په تقسیم اوقات برابر کړه د بریالیتوب لومړی قدم دی. خپل ورونه د ډېر ونازو او احترام ورته وکړه ځکه له یوې موره پیدا شوي یاست. هر سحر ناشته کوه ښه خوراړه خوره د ښې حافظې خاوند به شئ. کږې لارې همیشه ښکلو ځایونو ته تلي. سختي وزغمي چې کامیابه شي.